أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. موږ په پروني لیکچر کې ویلي وو وارب او اډوارب. ما امید ده چې تاسو به په هغه باندې ښه ډېر پوه شوي وئ. او نننی ټاپک دی زمونږ په ایجکټیو باندې چې دا ایجکټیو آخر څه ته ویلی کېږي. که ویډیو مو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ چې زمونږ په چینل باندې تاسې نوي وئ. ها اوس به موږ ووایو ایجکټیو. A word which adds something the meaning of noun or pronoun. هغه لفظ کوم چې د ناون یا د پروناون په معنی کې اضافه وکړي هغه ته څه ویلی کېږي؟ هغه ته ویلی کېږي ایجکټیو. لکه د ناون یا د پروناون څه وکړي؟ صفت وکړي. د ایجکټیو مطلب معنی د خپله اسمي صفت هغه لفظ کوم چې د ناون یا د پروناون صفت بیان کړي یا د ناون یا د پروناون په معنی کې اضافه وکړي هغه ته څه ویلی کېږي؟ هغه ته ویلی کېږي ایجکټیو. ستاسو نه په لنډو الفاظو به ستاسو نه څوک تپوس وکړي چې ایجکټیو څه ته ویلی کېږي، تاسو ته دا ویلی شئ چې هغه لفظ کوم چې د ناون یا د پروناون په معنی کې اضافه وکړي هغه ته مونږ څه وایو؟ هغه ته مونږ ایجکټیو وایو. بیا مونږ سره بیا د ایجکټیو څو ډیګرۍ دي؟ دې زمونږ سره 3 ډیګرۍ دي. دې زمونږ سره څو ډیګرۍ دي؟ دې زمونږ سره بیا 3 ډیګرۍ. دا کې فرسټ اف آل نمبر 1 کومه ډیګري چې د هغه دی زمونږ سره پازیټیو ډیګري، او بیا دویمه دا زمونږ سره کمپیریټیو ډیګري، او دریمه نمبر چې کوم د اخرنی نمبر باندې هغه ته مونږ وایو سوپرلیټیو ډیګري. دا د 3 ډیګرۍ چې څه دي؟ دا د اسمي صفت یعنې د ایجکټیو څو ډیګرۍ دي؟ 3 ډیګرۍ دي.